السلام علیکم، دوستانو شیخ ولی افتر کا پستر گرول تاریخ چې کوم د 18 دو 2022 په دې ټیم کې د موږ د من تلفون محمد او کور ولا او د نیسوال مرحوم والدای محترم او د اختر الله خان او د افتخار د والدای محترم ایراد ته چې کوم دې ټیم کې رشید ده او موږ کمران ته د ناست. السلام علیکم. او د خپل کې سوي مبسمي او د موږ اتندار هغه د خیرات ته کول واسه ان شاء الله په خیر سره هغه روان دي کور روان دي والا دی په خیر په دې په کې خیرات کول منځو کی وټولو ته دوا سره بل امر ما موږ بل کو سر کونسلر سره کومه ډېره په ډېره کمران کټک ته هغه خبره وکړه چې شدي کولی تا پدای په دې خیرات کول منځو کی ته نو ځای پر نو ځای هغه دې څور ته دی وبل افتخار دی یو افتخار دی یو دی کولی سره ودا خیرات ته خدای کوم منظور کی ودا خالد دی بس روسی ورور دی وی یسو کی پوری بس ټول دی باندې ورن سلام نه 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 باندې د دې رمن نو په لټه کې دي کوم نن ا نو غري نه ریکارډینګ دی ته ودا منسی دی خیر زاد دوړ د اختر الله خان زمن دی د خیرات ته ورې اسه پکې ہے السلام علیکم بچو کوم پلک ټول ته ګوډی بس ټول ته دا سلام دی او کوم پلک چې غلی دی نو بس دا ګډې رډې رنګ غونی او دوی اته مې خپل شو یو بس دوی اخی خیرات ته کول لې بس دا پروګرام چلو دی خلاص انشاء الله او بس دا سره غلی رډې رنګ ډېر مهرباني مهرا نن او بس دا چې کوم نه داخ مې دل تاو کو او شنور چې کوم نه وجره تا بس ما السلام علیکم خلیت لا دادا نن خو لگے خای ما غره تربول لگا دا ها په دې ټیم کې چې کوم دی دو خو به جنې زه د دې فون زه د دې سرهږي سلام مطلب خلیت آی په ګوډ ولا دادا دې ته سلام کوي الګا ان شاء الله و دې دې نوسته سلام خو کا جنلی بس دو بیرو د تر بیرات سره بس ور صاحب تینې رسیدو کې ده او وتا باندې بس نو سشتا دي نه ټول رات بس باندې بس په مخ دي نه نه مهرباني بس دا چې کوم د نور د ته ده اعلان د وجره نه مو ورکم چې تاسو سره ما انده خلیل دا مراوله ده بس او دا د اختر الله د والد محترم مل د ماره خلاف دا به چې دې بوجا یې کول چې روز کړه او بس انا دې ټول پورې نو رکل او ټول د ګور په سیمه لگا انا دې ټول په سیمه روپ شي او ټول دې انا وب شي او انا دې ټول روپ ته دې دې خیرو کې سالي ثواب ورور سي دې را به باندې ستر په ستر کا په چې رول او موږ ته نو کوم دې جو دې را مهرباني دې را مهرباني او دا چې کوم دې شروع دې بس الله دې قبول کړي خدای موږ دې من تلفون ما مرحوم دې کور ولا خیرات اچھا پسے آمین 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 الگ بطور مثبت سے نہیں واہ خبر رکھو تو کو پل رہے آگاہ ہو کیا نہ نہ سب کو جو تم نے سب کو خبر آنے کی وا بصیر سے بصیرا سے اور او بس دو چکم نے دو یہ تو لکھون دے تو فون دے مول دول او مول مارے وا لا دیو بس دو تے لا دے پورا بس بس پتہ ٹیم کی چکم نے خدمات خاص راسی او دا غادے چے لگا کلو لو سو چلو مقصد دغه دے چے کزلو نام یا وتا لڑکی ہو مگر یا بدلتا او بس لا دے قبول جو تے لا دے وا اگے دنیا میں شایتی او بس دو دل دے گاو کا پدې کې کوم نیوال دی ګوري او بس پدې هغه ګوري چې دا مخ مخا کې مارش تا فلاشه تا نشته ولا د پټول رحم پازلو کې د خالق راشي او بس
دل ته نو کومه نصیب ده هر او کولی او بس پدې بعد زه بل هغه نه خبره خان عبد الله خان ده والد محترم کول خیرات او بس دا چې کوم نه میدم په الله خان ما مرحوم تا بعد دې ته خان ده تربوران میں پوچھ قبول ادا نن میں مر چیتا آسپا پدے گولی دیکھا آسپا آسپ چکی نن میں پدے گولی دو وہ نن دیکھوار آسپ میں ہوئی دو بس انشاءاللہ تعالی اپلا ڈیوٹی کئی شتان دے او سیکاس دے چھ تے تو بھی دور نی او یو پر سے مول بل ویرا دے چھ دے پورا مانیٹر وی لاڑ وی ہاں خوشحال آباد ہو سے بس اتنا بات سے کم نظر نہ رہا پروگرام ختم ہاں بس اللہ مجزاد ہوگا دیگو نہ روسی تے اور بس کال کو تیمر کی پھول کلو کی لوانو نہ شوی دی بس اللہ دے خوشحال آباد ساتھی دا کم خالق روسی خدا اندوی مشہران دی بس اللہ دے پدر آخم کی خدا دے پمو جمو کی بس اللہ دے خوشحال آباد ساتھا انشاءاللہ تعالی دے نو بس بل پروگرام ممراسا ما موسا ہو سے والسلام